वायरस ने सबको परेशान किया है, कोरोना ने जीना हराम किया है, मार दिया है रे हमें मार दिया। इस वायरस ने सबको परेशान किया है, कोरोना ने जीना हराम किया है, मार दिया है रे हमें मार दिया। द चतराल पलर ओवर की लॉकडाउन लड़े रवाना दा د پیښور او نورو ښارونو اډه هم مکمل توګه باندې سیل ده، خو د ضرورت د سیزونو ځینې دوکانونه کلو دي. ضلعي چارواکي د بازار معاینه کوي او کم دوکانونه چې پرانیستل شوي وي هغه سربمهر یعنی سیل کوي هم، خو ځینې غیر مقامی دوکانداران ګیله کوي چې د دوی دوکان بند و خو بیا هم اسسټنټ کمشنر صاحب دا سیل کړلو. او نن ماسپښین تقریبا 3 بجې ایسي رالی، حالانکه زما دوکان بند و او بند دکان زما سیل کړلو. زموږ سره ډیر ظلم کیږي په چترال کې، هلته ټول موبایل والا کلاوي دا کورونا خالص د کپڑو او د بوټانو دکان پورې محدود ده. موږ سره سراسر ظلم دی، موږ اعلی حکام نه دا مطالبه کوو چې موږ سره سختی دومره نه کړی شي. فرض الله د پیښور نه راغلی دی او دلته د اوسپنې د ګیټونو کاروبار کوي، هغه هم د لاکډاون په وجه باندې بد ځپل شوی دی. خو دا وایي چې موږ حکومت لږ ریلیف راکړي کار کولو لپاره، ځکه چې موږ خو دوکان بند کړو نو د بیدیا بلونه په بنده دوکان راځي بجلیا بلونه. بله خبردار ده کې کور خرچی دي دا هر سره کړی دي، او دا لاکډاون خو دومره وګړو چې کلونو د خبره وته. د سبزی منډی اړتیان وایي چې د خوراک ساک د سیزنو دوکانونه دي د روژه ماتي پورې کلو پرانستی شي، ځکه چې ځینې سیزنونه داسې دي چاغه خرابېږي. ته دا غټه مسله ده، لکه دا منډۍ خو د دوکاندارانو پوجا باندې زمونږ منډۍ چلیږي، نو چې دوکاندار دوکان کلاوي نو منډۍ به وچلیږي، او چې دوکان بندي نو بیا منډۍ نه چلیږي. بیا تن دا خبر ده چې لکه دلته کې بیا چې دی دوکانونه نه پرېږدي نو بیا منډۍ بندېږي، موږ به مجبوراً بیا منډۍ بندو. دلته کې بیا سبزی شارټیج او لکه دا شی بیا راځي. د روژه ماتي سامان خرڅوونکي دوکانداران وایي چې شپږ بجې دوی دوکانونه په زور بندولی شي نو اکثر دوی ته پوښ شوي شیان خراب پاتې شي. 6 بجې پورې دی وایي چې یاره تاسو خپل دوکان کلوز کړئ. نو اکثر که غریب ریډیو والا موږ وګورو، هغه که سموسه والا دی که چولو والا دی که نور دا شان دي خورمه وغیرہ هغه استال لګی، نو هغه مازیګر د امون زوی کی نو دین بعد تر افطاری پورې هغه افطاری بندوبست کړي. ځینې خلک دا ګیله هم کوي چې دلته ډیر زیاته سختی کیږي او د دوی د مزدوري او ګټه وټي هم دغه آخري یو څو ورځې دي. د سیمې خلقه د چارواکو نه په لاکډاون کې د نرمې غوښتنه کوي. ګل احمد فاروقی، آزاد ٹی وی، چترال. وائرس نے سب کو پریشان کیا ہے، کورونا نے جینا حرام کیا ہے، مار دیا ہے رے ہمیں